د کابل نیوز ګرام لیدونکو سلام رولیت خراغلاس د امریکا او د ایران کړکې چې ګرچه د سوخ نه چې په ایران کې دا انقلاب راغله ده د هغه وخت نه تر اوسه پورې روابط د امریکا او د ایران خراب دي خو کله نه چې برجام نه امریکا ووته د ترامپ حکومت دغه اړیکې لا زیاتې کړکېچې نشللې په دې وروستیو وختونو کې خو څو دفعه داسې احتمال لیدل کېده چې امریکا او ایران د یو برخورد یو ټکر د جګړې خواته روان دي دا اوس خو معلومه شوه چې حتی ټرمپ دا اجازه هم ورکړې وه چې امریکایان کولی شي چې اهداف مشخص شوي چې په ایران باندې برید وکړي لیکن د ټرمپ په قول چون دلته تقریبا 150 کسان وژل کېدل نو بیرته د دینا انصراف وکړو نن زموږ بحث په همدغه باندې دی چې د ایران او د امریکا دا کړکېچ به دا سیمه کومه خواته بوځي دا کړکېچ کومې خواته روان دی په موږ باندې بیا اغېز څه وي خصوصا چې افغانستان کې دلته د سولې دغه بهیر خبرې اترې چې رقم روانې دي نو د ایران کړکېچ به په موږ باندې څه اغېزه وکړي په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی صفت صافی لیکوال ژورنالیست او د حکومت د اطلاعاتو رسنوي مرکز پخوانی رئیس زمونږ بل ملګری دی مولوی صاحب مختار مسلی د افغانستان د اسلامي غورځنګ مشر ستړي مشي په خیر راغلی صافی صاحب څو دفعه داسې احتمال لیدل کېده چې ایران او امریکا به سره نښلي او په آخر ځل خو بالاخره ټرمپ دغه حکم هم صادر کړی و اهداف هم تعین شوي وو خو بیا د ټرمپ په قول 150 نفر پکې وژل کېدل نو ځکه انصراف وکړه د 150 کسانو وژل کېدو په خاطر انصراف وکړو او که نور عوامل وو څه قصه وه چې ټرمپ حکم صادر کړ لیکن بیرته یې واخیستل ښه سلام تاسو ته محترم میلمه ته او همدا ډول د کابل نیوز لیدونکو ته د ایران او د امریکای اړیکې د څنګه چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړه په ایران کې د اسلامي انقلاب نو وروسته البته تقریبا څلوېښت کاله کېږي د دوی اړیکې سره خرابې دي ډیپلوماتیکې اړیکې سره نه لري دواړه هیوادونه او ډیری ستونزې دي چې د دوی ترمنځ تر اوسه پورې حل پاتې دي دغه اړیکې په دغه څلوېښت کلن موده کې لوړې ژورې درلودلې تر دې پورې چې د اوباما حکومت په جریان کې د امریکا بهرنۍ پالیسي د ایران په تد نزدېکت یا ایران ته په سیمه کې د یو مثبت رول ورکولو طرفدار پالیسي وو په همدغه چوکاټ کې د اوباما حکومت ایران سره د امنیتي د اټومي تړون موضوع مطرح کړ او هغه یو موافقه مذاکرات و چې د نړۍ نورو لوړو البته لویو هیوادونو حمایت هم ورسره او هغه تړون چې د دواړو هیوادونو ترمنځ وشي ایران ته په سیمه کې نوي فرصتونه پرانستل بل خصوص په منځني ختیځ کې هم د نفوذ د سیاسي نفوذ لپاره ایران وتوانید چې په منځني ختیځ کې خپل نفوذ وغځوي د نفوذ ساحه پراخه کړي او هم په اقتصادي برخه کې د ایران لپاره نوي فرصتونه رامنځته کړل او دغه فرصتونه نه ایران د هغه نفوذ چې اوس ورته منفي ایرانی کلنی ویل کېږي په منځني ختیځ کې که هغه په عراق کې ده که په سوریه کې ده که په یمن کې ده که په نور هیوادونو په منځني ختیځ کې ده داسې انګېرل کېږي البته د غرب له نظرهملاتړچې دغه اقتصادي فرصتونو دې سره مرسته وکړه تر څو چې ټرمپ راغی واک ته د ټرمپ په دوران کې بهرنۍ پالیسی د امریکې تقریبا نه تنها د ایران په وړاندې بلکې هر هغه څه چې د اوباما لاسته راوړنه وه ټرمپ د هغې نه شاتګ وکړ که هغه بین المللي د انوایرمنټ چې لویه جهاني قضیه ده چې د امریکا یو د هغه هیوادونو نه چې دغه تړون یې لاسلیک کړی و د هغې نه شاتګ و د پاسیفیک موضوع و چې د امریکا آزاد تجارتي موضوع د پاسیفیک سیمې سره د هغې نه شاتګ و بین المللي تجارتي تړونونه د امریکې ویستل و د مکسیکو او د کاناډا سره چې کوم درې اړخیز تړونونه هر هغه څه چې د ډیموکراټانو بلخصوص د اوباما په داخلي کچه حتی د میډکیر یا په اصطلاح باندې د صحي کومه پالیسي چې ډېره لوی د ډیموکراټانو له اړخه دا یو لویه لاسته راوړنه وه هغه یې ټول دغه کړل یو د ایران موضوع پاتې وه
چې دا هم یو ډیر لوی ډیل و او دا نه خوښېده چې البته د ترامپ یا هغه په جمهوری خواهانو کې چې هغه د تشدد د پالیسۍ طرفدار دی د ایران په وړاندې چې دغه تړون د اوباما ایران تړون په نوم باندې 40 کلن دوه اړخیزه بحران ته د پای ټکی کېښوستلی. اصلا ترامپ دغه موضوع ده غوښتل چې د ترامپ ایران تړون رامنځته شي. د دغې په بنیاد باندې زه فکر کوم ترامپ په یو جانبه شکل باندې ووته بدون له دې نه چې د خپلو بین المللي همکارانو او ائتلافیونو سره په دې برخه کې مشوره وکړي او یا د هغوی توافق واخلي، حتی بالخصوص اروپایي اتحادیه، جرمني، المان، بیا د هغه تړون نه چې هغه د شورای امنیت لخوا نه تایید شوی تړون وي. البته نو په دغې نه د ترامپ وتل فقط د دې په هدف و چې ایران د ده سره دا تړون وکړي، البته په هغه شرایطو باندې چې دوی غوښتل چې د ایران دوه نور مسایل دې ته اضافه کړي. هغه دا و چې امریکایي منافع په منځني ختیځ کې باید تهدید نشي د دغې تړون په نتیجه کې، یو دویمه دا چې ایران دوربر د راکټي سیستم یا په دغه برخه کې نظامی راکټي سرمایه‌ګذاري چې د ایران کم ده دغه هم محدود شي. دا یعنی د ترامپ هدف دا و چې د ایران سره دا تړون ختم کی او ایران واده راکړي چې نوې مذاکرات وکړي. اما هغه څه چې ایران د دې په وړاندې وکړل زه فکر کوم دا د ترامپ د تصور نه هم، یعنی دا فکر نه کو، شاید د ترامپ دا فکر نه کو صحیح، لیکن امریکا د ټکر یا د تصادم تر بریده ورسېدله، امر صادر کړ لیکن بیرته واخیسته. ولې خو زم دې ته راځم، ایرانی برخورد د امریکا د دغې یا د ترامپ د دغې پالیسۍ سره سو هغه دا و چې ایرانیانو په هیڅ ډول باندې هغه تړون چې دوی دپاره نوې اقتصادي ګټې د سیاسي نفوذ زمینه په سیمه کې او په ښه شرایطو باندې او نړیوال حمایت او تړون حمایت د دغې تړون نه موجود و، د دغې تړون نه د وتلو یا مورد د بیا سره په دې باندې د سره مذاکرات کول معنی دا و چې ایران به بیا تر راتلونکو 10 کلونو پورې د بندیزونو لاندې او بیا به د نړۍ سره مذاکرات کیږي. همغه وجه و چې ایرانیانو هم د خپلې خوانه په دې برخه کې شدیده پالیسي غوره کړه، بالخصوص دوی په دې باندې پوهیږي چې د ترامپ اداره یا د ترامپ پالیسین شاید د امریکایي استابلیشمنت ډیر دغه ورسره نه وي، یعنی حمایت ورسره نه وي. وجه سره زه دې ته راځم، هغه دا و چې ایران په دې پوهیږي که دوی دغه ماجراجویي چې تا مخکې موږ او تاسې په دې باندې یو البته د بحث نه بیرون بحث پرې وکړو، هغه دا و چې دا د ایران په دې پوهیږي که په همدغه شرایطو باندې ایران پاتې شي ایران ورځ په ورځ تاوان کوي، بالخصوص د تیلو د صادراتو د منې په صورت کې. نو ایران باید یا د تیاری غورځولو موضوع یا د کښتیو مسایل چې تر اوسه پورې البته معلوم نه دي چې دا چا کړی دي، دوی باید تنش ایجاد کړي په سیمه کې او د نړۍ 40% یا د 40% ته نږدې د انرژۍ دغه لارې چې د دغې سیمې نه تیریږي دا باید دوی د تهدید لاندې ونیسي تر څو چې نړیوال بحث رامنځته کړي په دې برخه کې او امریکایانو باندې فشار زیات کړي هم د خپلو ائتلافیونو لخوا. نه بل مطلب هم دی، د دې مطلب دا هم دی چې د امریکا بندیزونه او فشار کامیابه دی، یعنی ایران یې دې حد ته مجبوره کړی دی چې زما په باور باندې بالکل هغه اخري سلفي صدا بل ورسته په دې باندې بس کوو سلفي صاحب چې احيانا که تصادم کیږي دا غي نتایج به ایران ته سوي امریکا ته وسوي په دې باندې ورسته بس کوو. جرم مفلي صاحب نتایج جنگ برخورد به امریکا بهر ترتیب پسند سرسو، لیکن آیا ایران متحمل یا جنگ علیه امریکا، یعنی اگر امریکا حمله کنه سر ایران ایران ال تحمل چنین یک وضعیت را دار؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام به شما و به همه بینندگان شبکه شما و عرض سلام دارم خدمت استاد عزیز و همه بخیر باش سروران گرامی. چیزی که بسیار بر ما حائز اهمیت است نیست که امریکایی‌ها در چند سالی که لشکرکشی علیه کشورهای اسلامی کردند، او لشکرکشی اگر در عراق بوده یا در افغانستان بوده یا هم در سوریه بوده یا هم به نحوی
در یمن و جاهای دیگه که در یه متحدینشان اونجا اینا نیرو فرستادن و حتی کشورهای غیر اسلامی که نیرو امریکایی پایگاه دارن، جز امریکایی‌ها یک محور شرارت و بدبختی بر ساکنان و سرزمین ها دیگه اینا شناخته نشدند. مثلا کی بیاید؟ مفاد نصیب امریکا نشده با جز از اینکه منطقه را با بحران بود. بله. این چطور گفته میتونیم؟ امیال بزرگترین متحد امریکا اسرائیل کاملا در حالت امنیت زندگی میکنه، هیچ خطر متوجهش نیست و تمام کشورهای اسلامی در جان یک دیگه خود افتیدن. یعنی حمله عراق، آمدن امریکا به عراق سبب شد که نه تنها عراق بلکه کشورهای دیگه اسلامی هم که احتمالا خطری به اسرائیل بود آل دو حالت قرار ندارن. خوی کامیابی امریکاست دیگه. من برعکس میم بالای این گپ شما هم جناب زباک صاحب، من میخواییم یک قسم برز برسانم که آن شعارهای یا آن برنامه‌ای که امریکا داشت و شعارهایی که سر می‌داد، گویا ما میریم به طرف جهانی شدن، ما میریم بر یک به اصطلاح بگیم دموکراسی را پیاده می‌کنیم، ما مدعی حقوق بشر هستیم، اینا کلش معلوم شد حتی با امی ترور، با امی شخصیت های بزرگی که در جهان اسلام اتفاق افتاد و بعدش دست مستقیم امریکا در اونجا دخیل بود، اخیراً که محمد مرسی که به شهادت رسید و حکومتی که در مصر آمد ذریع امریکا و عراقی که تمام مند است بود عراق از بین رفت، ولی بعد معلوم شد که در اونجا نه سلاح هسته‌ای بود نه چیز دیگری. در افغانستان هم به می وضعیت پیش آمد. بنابراین کدام خوراک تبلیغاتی، ببخشید من میگم کدام خوراک تبلیغاتی دیگه ایران از امریکا برای جنگ ندونه که بیا بگویه که ما این میایم اصلاحات میارم یا هم فروکش میکنم جنگ یا هم تروریسم نابود میکنم. چیزی که بسیار برای ما های اهمیت است در موضوع شما، اینا برنامه شون همی است که در کشورهای اسلامی جنگ مشتعل بسازن تا که خودشون آرام باشه. اگر مثلا جناب مفتی صاحب که این با همگی منافقت امریکا را نشان میده لیکن ناکامی امریکا را نه، یعنی امریکا اگر چیزی که در عراق کرد، چیزی که در افغانستان کرد، این ناکامی ایران نیست، امریکا نیست، بلکه منافقت امریکاست که چیزی که سیاست اعلامیش و سیاست عملیش با هم فرق داره. اینال ما سوال ما ای بود که اگر امریکا تصمیم بگیره که سر ایران حمله کنه، ایران تحمل این حمله را داره یا نه؟ ما میخوایم از میجا نقل قول فکر میکنم قاسم سلیمانی را به شما بگویم. گفت که اگر امریکا میخواه اسرائیل تحویل ما بده، بفرمایه حمله بکنه. عراق تحویل ما داد، سوریه را تحویل ما داد، لبنان تحویل ما داد، یمن تحویل ما داد و در همه جای. اگر میخواد که ما اسرائیل هم بگیریم، خب بیا حمله کنه. این داغاز دو میدان. این ببینید این بحثه. این بحث هوشیارانه گفته. این بحث خیلی عقلانه گفته. ببینید برعکس امریکا در جهان شکست خورده. آبروی امریکا زیر صفر است. فعلا چرا مثلا حمله نکرد؟ با واسطه که دستور صادر کرده بود. به خاطر از این حمله نکرد نمیتونه. با گفته امو ایرانی ها هیچ غلطی هم کرده نمیتونه. واقعا نگه بگیم فضا آماده نیست. کشته شدن 150 نفر برش اهمیت نداشت، فقط یعنی محاسبیش بود که نمیتونه اصلا نمیتونه. واضح به شما بگیم امو گفته نمیفهم که امام خمینی نیست که میگه غلطی کرده نمیتونه. امریکا هیچ غلطی کرده نمیتونه. این نیست که مثلا این بگویه که ما اینو ظرفیتش نداره و جایی که ما بررسی میکنیم اوضاع را سربازگیری از جهان اسلام ایران بیشتر کرده نسبت به امریکا. شما ببینید در هر جایی که یک حرکت ضد امریکایی ایجاد می شود، ببینید به میلیون ها نفر، به هزاران نفر در اونجا به او حرکت هماهنگ می شود. همین نمونه افغانستان. ما نمیگیم که در افغانستان مردم امریکا وقتی که اینجا حضور پیدا کرده و اینجا کدام کوب دستاورد نشان بدید. در افغانستان در سال 2001
شما کل افغانستان رو امن میدیدین، درست است؟ حال شما تا کمپانی رفته نمیتونین، تا سنگ روشته رفته نمیتونین. این را کی آوردی ترورست داره؟ خود امریکا آورده. بنابراین تمام خوراک تبلیغاتی غرب به خصوص امریکا به صفر رسیده. بنابراین نمیتونن که بگویه که من این چنین این برنامه را دارم، میخوایم حمله بکنم. در حقیقت در یک کلام میخوایم بگوییم که امریکا به ایران حمله کرده نمیتونه. امریکا شکست خورده. بله شکست خورده. صافی هستی به امریکا شکست خورده نه؟ نه داخل برای چی که یون خود داخل سیما سپاده چه امریکا نشی رات لاله په عراق که سنگش لاله په افغانستان که سنگش لاله اخلاقی اغا جواز چی و اغا امریکا دلاس ورکر از کارزی که برای که ایتمو پیدا نشد لغزی چی ویلی دروغ خطل یا خدا خبره ده. لیکن سوال داده چه اوس آیا امریکا نشی که ولی او که نیغ واری ولی امریکا عمله او کی چه ایران دون مجبور کرده ده ده بندیزون دلاره نه او ده نور سیاسی اقدامات دلاره نه چه ایران وز پخپل حمله خواده زی مجرجوی کی نو امریکا ولی حمله او کی خیا از هم این موضوع تر ازم البته به احترام ده اغا نظریات چه برور مطرح کلل شپک ایلتونه دی یو پا امریکایی ارخ که دی یو پا ایرانی ارخ که دی چه ولی ده دوی ترمنز اوس پا وس وقت که البته یو شی تباید اشاره او که چه امریکایان تر اوس ده نوی ترم چه زه حمله نکو مغا وی ما حمله ستاپ کرده یعنی حمله می ورست کلی ده اغا تصمیم چه منی ولی چه پا پانشم بی پورز ایرانی اهداف پنخشی اغا ما وزن دا ولا حمله یعنی دغه اپشن یا نظامی اپشن یا نظامی انتخاب تر دمیز پر سر دی یو خبر داده چی که عمله چیر تا فرض بل فرض امریکایان پا ایران بنده حمله کوی عمله هاگه وقت که دغه کیگی چی اقتصادی بندیزونه او نور فشارونه دیپلوماتیک او اقتصادی فشارونه ایران وادار نکی چی امریکایان سرکشینه و امریکایی گچه تامین سی نو بیا امریکا دغه نه وروسته شاید جګړې ته ولاړه سي چې هغه اوس داسې ښکاري نشانې داسې راځي چې امریکایان د اقتصادي او ډیپلوماتیکو هڅو او فشارونو په نتیجه کې کولی سي چې ایران زاویې ته بوسي یو دویمه موضوع هغه دا ده چې په ایران باندې حمله هغه د افغانستان او د عراق د حملې سره شاید تفاوت ولري یو د عراق د حملې په موضوع کې نړیوال حمایت که نو اروپا او بل خصوص انګلیس د امریکا ملاتړ او په هغه ائتلاف کې شامل و چې د عراق سره جګړه کې ښکېل شو امریکا تنه نه ده تللې عراق سره جګړې ته او افغانستان کې خو ټول یو بل عراق په سیمه کې یو هیواد لاندې ستلی او د صدام کړنو د عراق د رژیم مسؤلیت پریزي سیمه ییزه مسؤلیت پذیري هغه ډېره خدشهداره کړې وه نو یو نړیوال تقبل موجود و یو بل چین او روسیه نړیوال لوبغاړي په دغه کچه نه و لکه اوس چې دي چې په نړیوال فورم کې د ایران په وړاندې د حملې په مقابل کې شاید هغوی ډیر زیات مخالفت وکړي او امریکایان ته سرخوږی جوړ کړي درې جغرافیایي ایران مساحه ډیره لویه ده ډیر لوی لوجستیکي عملیاتو ته ضرورت دی د امریکایانو په برخه کې نظامي چې هغه اوس په شرق تیمیانه کې په کافي اندازه باندې امریکایي ځواکونه او امریکایي نظامي شتون موجود نه لري چې د ایران دومره لوی جغرافیه د هغه نظام می ظرفیت چې هغه ظرفیت د امریکای سره قابل د مقایسه نه دی هغه نسی کوي مخه نه غواړم یعنی حتمی خو نه ده چې اشغال دی مو کی حمله او اشغال خو سره فرق لري خو کېدلی سي چې رهبرۍ مراکز ولي د اصلي مراکز ولي کله ګوره چې اهداف خو دا وس تضمین سوی نه ده چې بیا امریکایان دلته محدود اهداف وولي ایرانیان په متقابل عکس العمل کې هم محدود اهداف په نخه کړي هغه کېدلی سي چې ایرانیان بیا شامل جنگ ته ولاړ شي یعنی عمومی جنگ ته ولاړ شي فرض که دوی محدود اهداف وو دی ایرانی عکس العمل دا وی چې یو اړه د امریکایانو په خلیج کې یا په سیمه ایزو هیوادونو کې په عراق کې لکه امریکایي اړې د تهدید لاندې دی هغه ملیشو ده چې د ایران نه تمویلیږي نو هغه امریکایي عسکر په نخه کې هلته نو بیا خو امریکا نه ګزیره ده چې د محدود اهدافو یا هغه ټارګټ نو هغه مکمل عیار جنگ ته وځي نه هغه لاړ شي عیار جنگ ته لاړ شي دای څلورم دغه پینځه او ایرانین دای پینځم علت چې امریکا شاید و نه غواړي چې جنگ انتخاب کې په اسانۍ سره راځو په امریکایي برخه کې ګورئ ټرمپ لس دقیقې وروسته مخکې د عملیاتو نه هغه بیرته امر کوي امر کړی تیارې په هوا دي کښتۍ کې یا کروز مزایل هغه مزایل چې باید
عملیات تر سره کړی و هغه ټول یونټونه آماده دي چې عملیات وکړي اما دا به ته امر کوي چې راځي دوه مجبوریتونه ترامپ هم لري په 2020 کې انتخابات دي د ترامپ لویا انتخاباتي دغه دا و چې ګوره زه دغه پر مصرف جنگونه نور نه غواړم د عراق جګړې مخالف و رایت په دې بنیاد باندې خسته افغانستان د جګړې وروره خاتمه غواړم نو کبل لوی جګړه په منځني ختیس کې ترامپ پرانی ایران ته نه وزم نو به دلیل نه لري اصلا امریکایي ووټر ته به دا سل لري یعنی ترامپ خپل په داخل کې زوف بل ترامپ خپل ډیر لوی د اقتصاد د بیکګراوند نه راغلی سړی دی هغه ډیر اقتصادي فکر کوي هغه پرون یعنی ما یو مقاله لوستله په هغه کې ډیر جالب و چې ترامپ په دې خپو چې د تیاری قیمت 150 یا 100 میلیون ډالر دی په دې ډیر غوسو نو دا 100 میلیون ډالر تاوان باندې نو دا که ایران سره جګړې ته ځي او 1 تریلیون ډالر نور دغه جګړه اخلي نو ترامپ هیڅ وخت د یو اقتصادي فیګور یا کرکټر په صفت باندې دا آماده نه دی چې دا درې ملت په امریکایي دغه کې چې د عمله ولې وزنډول شو چې نن هغه نوي راپورونه په دې برخه کې دا و چې بولټن چې مشاور د امنیت ملي دی په امریکا کې وزیر خارجه د امریکې دوی کوشش کوي چې ترامپ وهڅي چې حمله وکړي اما په دغه اخیرین دقایقو کې ترامپ دا دغه نیسي هغه دا و چې ډیری راپورونه په امریکا کې دا و چې ترامپ یو بې صلاحیت رئیس جمهور دی دغه وزیر خارجه او هغه بازان د بازانو په نوم یو مجموعه ده چې هغه بولټن پکې شاملېږي پمپیو پکې شاملېږي او نور هغه امریکایي چارواکي چې د ایران سره د تشدد پالیسۍ موافق دي هغوی د تاثیر لاندې جګړې ته ځي نو ترامپ دلته ځان امریکایي ووټران ته دا ثابت کړه چې ګوره که زما ټیم کې دغومره شدیدې پالیسۍ د ایران په وړاندې خلک هم دي خو زه ګوره د دوی د تاثیر لاندې نه یم زه یو مستقل یو خپله صلاحیت لرونکی رئیس جمهور یم چې لاستقی مخکې د عملې نه ودرېږم یعنی تصمیم نیونکی زه یم دغه د ترامپ ذاتي پریزیډنشل پاورز چې کوم دي چې هغه بعضې امریکایي رسنیو یا امریکایي تحلیلونو کې دا ویل کېدل چې دا د سوال لاندې نو ترامپ دلته د یو قوي رئیس جمهور په صفت باندې تبارز کوي او دغه موضوع سره تر اوسه پورې یعنی په هوښیارانه شکل باندې او په کمترین قیمت باندې تعامل کوي بلخصوص چې پرون ترامپ نور اقتصادي بندیزونه هم په ایران ولګول چې هغه د مخکنه شدید بندیزونه دي صحیح هغه به بس کوچې بندیزونه سونه تاثیر درلودلی شي لیکن یو عامل نورم خلک یادی او هغه دا دی چې امریکا ایران ته ضرورت لري د ایران ډار ته ضرورت لري په سیمه کې چې د ایران نه کم ډار دی په عربي هیوادونو کې د خطر چې هغه امریکا ته مراجعه وکړي سعودي عربستان امارات دا نور نو باید ایران غوندې یو څوک هلته موجود وي چې دا هیوادونه ورنه ډار ولري او هغوی امریکا غیږ کې ولویږي نو که ایران د منځه لاړ شي بیا به د میلیونونو ډالرو وسله ولې سعودي عربستان اخلي دا عمل څونه مهم دی یوه لنډه دمه لرو دمې نه وروسته په دې او نورو موضوعاتو باندې خبرې کوو